Κύριε Παπα Χέρουκη, την ταμπιάτσα μου βάλτε. هغه گاڑی لاندې پروت ته انجن ټیک کوي وزیرا اے وزیرا مړه بار ته راشا ډېره ضروري خبره ده وزګار نیم ته خبره کوه اوهو مړه ته بار خو راشه که نه پادشاه ډېر په مصیبت کې دی څه دې وایې پادشاه مصیبت کې دی او وزیر دلته مزې کوي ه دغه لی زه راغلم کپڑے بدلو دنیا واد نہ دے چتا کپڑے بدلے پاگل خانے بادشاہ راولو ہاں دا خبر ادا بادشاہ دے پاگل خانہ کی وی او اس دے باہر ما دا سنگ کی دے شرازا او یار پھر دے ما دا کم جلم کی دا سباب دے ہاں تو کو بادشاہ ما بادشاہ دے پاگلستان تے سورن پ دور رگڑی دا دا گمبل کی علم پنا او اچھا تے تے کہہ رہا نا وا وزیرا اگے وزیرا ہے جما وزیرا ہے ڈیرا ہے یار دیکھو نا سے یار دا کم بنا کے اتے جو بادشاہ اے بادشاہ وزیرا ڈاکٹر صاحب تاسو بدر ته پوسو کې چې څه کې ما وزیر هاو جی زه وزیر او دا زمون بادشاه هاو او ستاسو شکل نه بدلې چې ته وزیر او دا بادشاه ری یقین منه راځي کنه جی نو شاهزادګۍ نه تاسو پوسو کې اے دی خو راشه ډاکټر صاحب چې شاهزادګۍ هم دا بادشاہ ری او دا وزیر دی او زه دې شاهزادګۍ هم دا پاگلان واگلان نه دی ما ته پته ده کدا پاگلان نه دی تر ته پاگل اخاره ګور شاهزادګۍ زمون په کارونو کې بغوت نه وې د دې په سلام باندې ډاکټر صاحب کوي او که ته زمون په کارونو کې ګوتې وې نو 420 په کیس کې باندې دنه نکم دا ولې ترګه ولې ځه ولې ځه ته ګورې 420 زمانم شیر عالم دے 420 نہ دے 420 خزما دریشی نوم دے ٹھیک ٹھیک تا شیر عالم اگر سدوار دوستان کی کم دی تا نا اگر سوار پاگل خانی تو رسیدل ما تا خودم پاگل اختاری پاگل خونیم تو سما خیال دے تو ما تا پاگل خانی دوچا کری لو رو لگولی کنا زبم ضرور پاگل شم دو پوئی نشم شازاد گئی چی تسو آوتی بوتی وے
په دې بار سپوي کوم پته تا پندو کې وګرځوا او ما سره لارشا هغه ستا دواړه دوستان چې کم دي که نه خو دې خبر چې دواړه به سال کې وي تاسو هغه نوی ډاکټر به کله راځي هغه دې نوی ډاکټر صاحب راغې Welcome, Doctor, sir. Welcome. Thank you. Thank you. Wazira, daga cha so bis khuna de ya. Ghalle shamara, doctor ko khari kana, umda doctor de. Ha, daga doctor de. Zo khos po shum yaar, break de me. Doctor sir, lag mung to khomo gora kana. Kam pura da. Ji sir. دا پاگلان نی کنه سر اے مون پاگلان نی واو کتاسو پاگلان نی نو جاتا تاسو نی یو تپوس کو که جوابم تک تک راکو نو زبا تاسو باری کلم مون تا منظور را تا تپوس کوا خوا دا ریل گاڑی انجن دا سن جوڑ دے او پس چلی گی دیده کلی بچی تو گورد انجن خبری کئی انجن دا اس پنی نجوڑ دے او پاور باندی کئی گود ویری گود دی روغ دی پاکل خوزیم دی وزاد کئی خاتی زپاکلیم دی وزاد کئی زپاکلیم بپاکل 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 نکاس پاکل خانه مولی دل خریش مڑی مونگ سے مصیبت تیر شو او ترا پوری خان دیا ہو خان نم خوزکا چی تاسو خوزان را اخلاس کو خود شیرانم لیلا بس حالی شانو دا خاندا بسکا بس شرون لدی روٹے روڑا تیرا خدموری اول با دیرون لپیور کم دیا با دیولا روٹے روڑم رور کم یو رور ترورے دا مار لدی دا با دیر کور کی دیرہ شوئے دے او دا د نن روبه تر روزانه پیا چي او مار دي چې دې زنا ډو خوشي نه مار او مار او ګوره ترونه دا ارزه د دیو په وجه وشو اوس دیو ما پورې خاندې الله یې تاسو درې واړه همیشه په خندا لري بچي زما دا دوا ده چې دوستي م د نظره مشب دی وزیره شیرعالمه یار سر در ځان تیار کړئ دغه سرزمین واصل هم تلل دي دیار دیار پسر افس ارس قربان بی زد حقو یارانو یار امزا چید اخفل یار دیار دپار سر کسر تلک اک دی یارا باندې ګران دې باندې یارانو ته نور مې ته چې
شمانو یاری زما مذب دے زما دل زما ایمان دے خپل یار باندې ګران دے باشم دارانو دے نور میں دے چشمانو یاری زما مذب دے زما دل زما ایمان دے خپل یار باندې ګران دے Mama,
انسپکٹر صاحب زتا تا نشم ویلے ولی چی آغا خلق دیر ظالمان دی ما بچون دے پریدن دی انسپکٹر صاحب روزا تحالو ویا زستا دار خبری سنو آرم انسپکٹر صاحب کمہتا تحالو ویا غوب زمان دلور زتا ہر چار کی انسپکٹر صاحب روزا تم ما تحالو ویا تا دلور تی زسم وایم بویا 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 نوم قلندر دے او قلندر دا دشمن سر پا قلان کی اوڑی ما اس نے دی ویلی خان ما اس نے دی ویلی خان خود دا پارا ما دا ٹیگر دا ظلم نے بچ کا نا دا ٹیگر دا ظلم نے بچ زان پا خپلا بچ کے ما تا دا قانون نے بچ کے قانون نا چادر بس بس دا باہر سے پوشم انسپیکٹر شان چرتا دے سر اگر دو میش پہ چھٹے تلے دے
किताब देख लो उसमें लाएगी ना कम किताब बाबा हाँ रिसर्च ढेर जरूरी किताब हो बाबा ता खोल दे ओ गोरा ओहो सरकुजिया सो दले में दर्द वेरी चीज माप किताबों के गोते मवा बाबा दल एक्सटा सो दवा जब पसर हो तो हर सके गोते वही खैर दे बच्चे माशुमान उम्दा का शांति तदा से कारो का तमा कपड़े राहुल का सबा दिन कहते दम बाबा तकम दे कार कवे टेलीग्राम रागले दे डीआईजी साहब रागले गले दे डीआईजी साहब इंस्पेक्टर शान द बीडीआर या ताना मुजरिमानो तबाह करे दा और मास्टर ड्यूटी हलता लगा ले दा I am ready, sir. Tata da patashta, chipa daga alaga ki yo gengusi, chita zuduno, au gurdo karobar kai. Daga geng taluk, stasu ala ke sarade, zaka maasta duty, hal talaga olida. Tasu fikr makawe, sir. Zaba taraga puru pakalara ke nanam, chita su puri maga mujriman, giriftar kari niwi. شنو ما شمانو زلو نووی ستل تا ڈیمان مطابق مو تا 50 لکھ روپے ایڈوانس ملاو شوی دی باقی رقم با تا سپلائے نپس ملاوی گی خبر دا حساب دا ڈاکٹر سے او ما تا پیسے پکاری دی پیسے کتا تا سمرہ دا ما شمانو ضرورت وی نو داغے بندو بز با زما سریو کی دا ما شمانو مونگ سرائے اس کمی نشتا اور سم بے شمارا ما شمانو ظلمی زنگ پزندان کے پراتے دی کمی دے ہم نشی دا ملک دیر غریب دے دلتا ہر کور کی لاس لاس ماشو مانان دی کتر روزانہ سن ماشو مانانم حلال کی نو بیا با ہم کم نشی بام ہم کا دا تا پتگا جی خار کے تک کلی نوکری دیرا پارا کو جیو خو زخپل ما شکے تا زان رسول غارم ابل خپلو کسانو مانی نظرم ساتم مام حب کا ٹیکرہ مام حب کا تب پولیس ہونے ہوئے تا جرم قابل معافی دے خو تا پولیس تا زمان بارا کے حال ہوئے تا جرم دمافے قابل نہ دے زمجبروں ٹیگرا تانا آغا مجبوری سنگ ہے رشوا کمچ زما پا کہہ کے پڑھترا تا سر دخپلی لڑ سے دے
انسپکٹر نو تلور ده خاطره او زستا سوارو کم من مٹے گرا زمالور ماپ کا تیسی سزا مرا کے نو مالا را کا ما تا منظور دا زتا تا خپل خون با خما تا بخشش پوینو خپل لازونه نگنده کو زخو پا حرامو بی تیادو خپل تند ماتو تا با خپل لون یو دل دا پیدا کے دو پا وقت پر بند لی دلی وی ایو دل بے نن دا پر بند گوری تا دل لون راولے مخشا بابا بیبی لما بچے بیبی بچے بابا پا دی کیمپ کی چستا حسن تو گورم نو دا سخکاری چی دا انسانانو پا دی کساب خانا کی چا دا گلونو گل دستای خیری و زمان مثال دا آغی غوبا دے چی سیرا کی ولار گل دلور پا گزار پارے پارے کی خبر چې په کم طرف ورکه شوه کارې خو خبره دا ده چې تر څو پورې ما د خپلې خور واده نه یې کړی که نه نو زه دا واده نه شم کولی ته پته نشته د شانو واده به کله کېږي بیا خبر تر هغې خو به زه بوډۍ شوی یم اوهو ته چېرته بوډۍ کېږې ته خو به موږه بوډاګان کې خو ته نه بوډۍ کېږې ګوره زه به ستا د مینې په ګلشن کې داسې باران کوم داسې باران به کوم چې دا خپو نه واخله او تر سره پورې به د اوبو په ډنډه کې ولاړې thank you.
سر بزتا سی عمل کوم چستا لور بیم یاد ساتی یلا کان ورا راشه یار و پخیر دمان خواه و دا گاڑی خراب شوه را ایلی لکتی اول دا گاڑی ٹھیک که بیا و خبری کن فکر مکوا چه ما خام رازه نو گاڑی ولی بلکل تیکی پس جوری با یا خبری بنه که ما جوری دیک کری ایلا که تیرا یاد یار سے چگی جوڑی دی یار کولا تکلے تو اے موٹا چاوے داگا انورا جنائی تا جنائی
راشد او ګورا جنه او دلته ته څوک جنه یو بد نصیبا چې نن سر پټول د پاره وسر لپټشتا او نو د اوسدل د پاره چت ته خدای نصیبا زما بل اسره نشته دی چې دا چا خدای اسره هغه ته د بل اسره ضرورت نشته جنه دا به ورکشاپ کې کار کوي انوارا استاد خو جنکو نه نفرت کوي تو فکر مکوا استاز با پداسی پو کیوام چاڑو پتا بورتو نلے آغا سنگا ڈابا زا منسر لالا کانو پا جامو کی گرزی بول استاز استاز جنکو نفرت کیسو نفرت خو نکی خو لگی مور سرنا زکت روس پوری لون گرزی وادیم ندے کرے یارا بادشاہ چی وادو کنو خا خبر دا یار دے مخی چی کمو کری دی دارا کمو خوشحال دی دا مشرانو خبرہ چه وادو که نو جنازه جایزه شی یار وزیر خبر داره چه مخی بزر اخبال خور شانو وادو کوما بیا با گورو یار ای زمانو پاکی نخلی پلک لگیا اسے مستو تو زمارو را آب آو تو خود تاوی گرا تاوی که دی مارنا کبلو بی دی مار سرا خو ما تا پتا دا چه داو مار با ضرور تلتک در کئی آغا او گورا علی که شیر علمه خودی دیگر که ده مار ده ذات خونی مار نه خامار و خامار مار چی چلی رخیگی خوزما چی چلی نمریو نرخیگی پاگل گرزی پاگل آو ده خامار ده خود ده مداریانو پکم چی بار میلا که لو بگی فکر مکا وشانو تا تا با هم یا رسخ پلزدان خیم اوز زما دا گاڑی دا راتلو ٹیم دے دا سویشن تا وردم اے شیر علما زم پا گاڑی کے بدو رسوم یار اگر اسحاق دا دوبائی نا راگلے دے او گڑان مٹانے علال کری زمان کو والتا انتظار کئی ورکشاپ کی سوک نشتے دا یار تو ورشا کنا خوی پامان اے نا ستا گورے تی مار تا مخ کشدہ مار بچیا تیرا بڑی شیطان آن دی تسنگے زور سے چھے میں جوڑے کا وشا یا لکھا آگا مکسر استاد را غلیو جب پسے اے سوکی تر او چا سرے استاد دا مونگ سارا دے نوے شاکر دے جا را استے دے استاد دا ما را استے دے زما دوست دے مور اپلا ری نشتا ہے مائے پسر بیت لاس کے دے آو ولی نا ولی نا پدی دنیا کی زمونگم نے یارانو نسیوائیس نشتا جستا یار دے نو زمونگم یار دے و زندہ آباد استاد زندہ آباد زرد رانا خوش آلے اے چوکرا ادھر آؤ دیکھو راشا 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 یو خبر یا ساتا چی دو استادانو خدمت پکے نو مقام باسے لے دیکھو گورا راسی نشا گنا اے راسی نشا راسی نشا گنا ادھگا دیکھو رست رست کی گیو ہے او استاد لہتا من پر رنگ کے رنگ نہ دیکھنا رنگ بشی بچے استاد زیم پاپ کروا گھر کا نورا اسی یو خبر ہے نا یار دیر زبردست شہ دی دیر دیر گھر کا یا زمان کا کیوں دی تو خیر دجی بھی یک اشترا چرتا گو دی نندہ سر زنو دکے گا دم رگا جم لا پر یا پاکا کنا تا دم را پوستی یا تمہاری چھو دی نیدی کوری دی ہاں Thank you.
دی د سر سر د چنار کدی د سر سر د چنار لکه د تر کی د سر کی رفتار پټول وتل کته نه نشته د زبا پټول وتل کته نه نشته د زبا راغل دل روبال بیا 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 راغل دل روبال بیا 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 زور زم د خپل معشوقه کوړتا اورورا اورو ستم پهلوان چې ما لږه کې راغله او لاسې بیره وځه زه یې راولم با خدای اوس تیم ما بچکه او په خیر شهزادګان هغه جباریا په خیر کانجو په خیر ننګه یې نن سبا د ښکاری نه خیر خدای یار زما بسوې زما مثال خدای واده مارغره نن دلی او سبا په ولی ولی تاسو وای هلک څنګه چې تاسو ښه زمونږ بسو وای مونږ دریو دریو درې بوسو او درې بمرو یار جباریا دوا کوا چې زمونږ د درې واړو د یاري د مرګ نه پس دې دنیا ته یو مثال جوړ شي نور ور په دې دنیا کې هیڅ نشته سودم تشین دې زه چې ځو ضرورت ا فکر ما د دې څو تر دې ته ورځو هغه اسلام ګل دې بم راغلی الله دې دې یاري د نظر نه کی خدای دې دې یاران هر چا لور کی لکه دوی شي دي دا د چا تصویر دی لالا دا تصویر زما د دوست بادشاہ د خور دی او د دې په وجہ ما بادشاہ سره دوستی جوړه کړې دا ها غنه نو ته د بادشاہ د خور سره واده کول غواړې وا د نه خبره وته دا اوس د شانو کوئی تن پنچا سره شوی دا خدا خبره دا د ټوکم کوا شانو به سره وچتو زمانیا سوتي پټانګونو ماوا ها ته بادشاہ وزیر نه پیژنې ډېر خلک هغې ته جواب نشي ورکولې نو بیا ته په کومه خوشحاله کې د وچ غوز نه غوزان غواړې لالا زه هم د هغې ورځ په انتظار یم چې منګی مات کړم او څوک یې درز واونري ځکه چې زه د هغه حرامي نسل پیداوار یم چې یو ځل چاته ټک ورکړم نو بیا هغه ټول عمر بد نصیبه ګرځي پت نصیبا سورج څنګه تاسو فخدا
شانو په دې کور کې ستاسو امانت دی چې کلم زړه غواړي جنج راولې او ډولیا یو سه خورې خبره دادا چې راتلونکي جمله زمونږی را دادا ماته منظوره ده ماته منظوره ده دا بله مې جي مبارک شي ګوره مامي چې را روانې جمله ډولې یو سه ګورې بلې شه ته څوک زمونږ په دې کور کې د خبرو کولو والې دې غواړه شه میټای راوړه ګوره نو مشران ناستې لډو تا په کومه خوشاله کې دا زمونږ د زریو وړو د خور د واده په خوشاله کې چلی نشی کی دی چلو شخان زبانیا شانو بلتا واده کی گی او زما پا جون کی دا سی ہچ چلی نشی کی دی زکا جزا پا شانو مہینیم او زما زب دی دا شانو رور باچا ستا دوسن دی زما دا دوست ہے مطلب شانو تا زان نسول دی او کسو دا شانو دور بل کل جوڑ نشوم نو از غیب ضرور جوڑے گم ضرور او کولا دین باچا خبر شو نو بیا دا که باچا زباو دا شانو پا مزک دیوال جوڑ شو نو زبا دا باچا سر دا تن جدا کم شرمی گما او یارا ستان دیرا شرمی
سره چې میلاو شو یار زه کلي ته روان یم. تاسو ته خو پته ده چې د واده نېټه ایښودی شوې ده او کلي ته ځم. هغه رشته داران خبروم چې بیا خبر نه کبروم بیا وروسته خبرې کوي. او تاسو دواړه به زما د کور خیال ساتئ. و ته فکر مه کوه د کور یار، بالکل بې غمه اوسه مونږ یو کنه. وزیر ټیک وایي، دا زما واري ده وزیر ده، ځکه چې زما ورور بیمار دی زه خپله روان یې. دا څه وایې؟ کله روانې ته؟ نن ماښام. نو بیا داسې کار وکړه چې وروره هغه یارانو دوستانو ټول خبر کړه چې واده ته ځان نه ورسئ. پوه شوې که نه وزیره وروره؟ ته به زما د مور او زما د خور خیال په خپله باندې ساتې. ګورې یا سړیه، ته زه ستونه وکړه، ستا مور خور زما مور خور دی او زه خپل کار کوم. مړه زه یې په ما بس دوا کوئ او دوا ورته کوو. هلکه چار سدی فرنټ شیټ خالي دی. هلکه فرنټ شیټ خالي دی وزیره، زمونږ قسمتونه ښه دي یار. په امان یو خو ته لاړو زه لکه پاشه کړه. مړه آخوا شه، ته دومره پلن ناست یې. Thank you.
دغړه د فیصله دا زما دغړه د فیصله دا زما مضبوطه کیدا دا یا بزن مړکم یا بتا ته ځان کوم محبوبا ولا نه ونه پر پسیما شراب سر کو کیوں رکھتا سان مما بوبا ولا لے بنے در پسیم ولا لے بنے در پسیم بند کر دا لائٹ بند کر دا لائٹ تو بند تو سرا طوفان خو نشي بندېدی بار طوفان ملک روانی او زما د زړه طوفان زما کوکر روانی او دا طوفان زما په زړه کې د شانو د واده نېټې راوستې دی تا پنجرې نه الوتې مرغۍ پسې منډې وهل نادانی ده او بیا هغه ستا دوست خور هم ده زه د هغې عاشق یم هغه زما معشوقه ده او زما دوستي صرف مطلبه پورې ده نکنې دوستی په خشاک باندې د خپلې مینې تنور تودول غواړې خو په هغه تنور کې پروت خشاک وته دلې به ته ورته کې څه مطلب لاړه شه او د بادشاه د کور د مخې نه وزیره خوا کړه ولې چې نن شپه زما د ارمانونو آخري شپه ده شوکی دیدن نه پاره کړې وا شانو زما د ژوند مقصد دی شرم وکړه شرم ما ټول مرتا ته لالا ویلې دي لالا تا را ته لالا ویلې دي او ما ته تا لالا ویلې دي ځکه خو نن د مجنون په شکل کې ستا مخې ته ولاړم تا ته په فکر کې هغه ساتلې مارخه دی چې موږ یې تر اوسه پورې ټخو نه دي راکړې که نه اور چې گیر شي نو په ګرخه سر کې دی خو زه هغه زهریله ځناور یم چې په ما نه دم چلی او نه جادو ځکه چې زه د هغه حرامي نسل پیداوار یم چې یو ځل چاته ټک ورکم نو بیا هغه ټول عمر پاگل ګرځي پاگل اے بغیرت انسانا زما په ژوند کې ستا د ارمانه چیرې نشي پوره کېدې چیرې نشي پوره کېدلې حیرانېږه مه بوډی زه شیر عالم نه ټایګر یم او ټایګر خپل ارمان په خپله پوره کوي Ah!
دا جون پما ډیر ګران دی خو زما حصول دی چېدو د خپلو جرمونو نخا هیڅ جرم نه پرېږدم. بادشاہ مور و خور نو دا زمان مور و خورو زمان نا انسپکٹر صاحب وزیر داسی نشی کولے بولے چھ وزیر زمان دوست دے زمان خورا و زمان مور کو دا خورا و مور دی وزیر اتا رہتا ہوا ہے چھ دا ظلم چا کرے دے چوک دیا غزا لیمان ما خوزے ٹول کرے تا پچو چو چو ہوئے چھ زبی گناہ ہم بی گناہ کو زمان اس سوکم ناوی قسم میری پخلائی کی پاغش پا ما سر پخپل دوکا شیوی دا زخوی او خزی پا دوکا بوتلم ما سر دوکا شیوی دا دوکا شیوی دا بادشاہ دوکا او زمان دا حال جوڑ کو زمان تدر سر دا چسو گفتل آقا تاو کرل او آیا سو سوچو نکے سوچ کو جی دا کم وقت پارا ما دمر انتظار کولو آغا وقت دمر در ولی تیر شو دکه خو خلق وی دا خوراک میں تما دیر اخی دا تمین خوراک دیر مزاوا خو مور پی نشو دا زڑ براس خو مخو خو زڑ می یخ نشو شیر علما تا لاکت چر پدی لاکت او په دینی مشفه باندې دلته بادشاہ کله چې زه واپس راغلم او ما ته دا پته ولګېده چې زما د یار په کور قیامت تېر شوی دی نو دې وجه نه زه په نیمه شپه دلته راغلم چې د دشمنانو سره نښه ولټوم. بدقسمتي خو دا ده شیر عالمه چې هغه دشمنانو سره نښه نه ده پرېښې. که ما دا هغه بد زناور سر ستا د کور په بلی کېنښو نو سبا خپل ځان ستا دوستا دشمن کړم. نه شیر عالم نه هغه صرف زما دشمن دی او د هغه پکه کرې کې به زو بس کما زو او قسم مې دې په هغه خدای باندې وي چې تر څو پورې زما دشمن زما لاسونو ته نه دی راغلی تر هغې پورې به زما د وینو ډیوې زما د کور په قبر باندې بلېږي په قبر. او قسم مې دې په هغه خدای باندې وي چې تر څو پورې زما دشمن زما لاسونو ته نه دی راغلی تر هغې پورې به زما د وینو ډیوې زما د کور په قبر باندې بلېږي په قبر.
مادا سے کم گناہ کرے ہوں چتا ہمارا دمرا لوے سزا راکڑا زما دلا سے دا سے چاہ سر بچی ہوں چی زما کوئی روان کو اے خدا پاکا ما تو زما دشمنو خایا چوک دے غزارم چاچی زما دنیا روان اکڑا دنیا روان اکڑا اے دوارو جہانو مالکا ما تا خپل دشمنو خایا ما تا خپل دشمنو خایا کتا ما تا خپل دشمنو نکھو نسا بتاؤ گرے ما سا بتاؤ گرے ما چی تازو لگتا ما سرا کرے دے تازو لگتا ما سرا کرے دے تا کرے دے اے پروردی گارا تے انصاف کولو آلائے ما سرا انصاف کا ما سرا انصاف کا چی تازو لگ ما سرا چا کرے دے تازو لگ ما سرا چا کرے دے توک دیا گا تالیم چاچی زبا مورا خور برکڑا چاچی زبا خور تباکا چوک دیا گا تالیم چوک دیا گا منګ د مخبر د اطلاع مطابق بادشاه ته دا پته ولګېدا چې داغه مور او خور تا وجلي دوم خدای نه امواله چې هسې دې چا سره دوستي کوما څه مطلب مطلب دا چې زه د بادشاه په خور عاشق وم زه کوم نه وسره دوستي وم ما دوستي تر سره کا اوس دې ګرځي ما پسې پاگل شوی دی دا پاگل دی پاگل شوی نن سبا د دوستانو نه دا مار ډېر ښه دی دا شوې بادشاه ته پاگل شوې خو نه او زه پاگل جوړ شوی ما او زه پاگل دغه دوستانو د لاسه جوړ شوی ما چا چې ما له په خوږه کې ټکرا کړ دا شوې بادشاه دا شوې داسې معلومېږي چې ته دغه انسپکټر په خبرو کې راځې او په ما شک کې په ما زما شک پتا نه دی خو اتبار به هم در باندې پاتې نه شو ولې چې نن یو دوست ټکرا کړ سبا به بل دوست ټکرا کړي ته ویل څه غواړې او ستا مطلب څه دی مطلب صفا دی زما په زړه باندې زخمونه هم دوست لګولي دي او زما په لبن باندې تور داغونه هم دوست لګولي دي زما د مور او زما د خور قاتل صرف زما دوست شیر عالم دی شیر عالم او په شیر عالم دومره غټ الزام ولګوه په دوست الزام لګول داسې ښکاري تا زمون دوست ته کنزل وکړ کنزل ما خره زما په مخ کې دوست یې نوم نفرت دې زما له دوست یې نه دا
دلن سبا دوستی خود ڈمو پا بازار کی خرچی گی پا بازار کی دوستی دو بدنام اکلا او دشمن زبا کلارا نپری دما خدای تو گره وزیرا لیک دو خوش نکاروا او دو خوش نخبر او دیده سیده چی دوستی پاتی نشوا دو دوستی زورت نشتا دستا بی وزیرا نمون نیم دنیا خواست مبران شویده او باقی نیم دنیا را بنتا سورانوی باستر تو ساغ دوستی چرتا لارا چرتا لارا او خوش شاد آگری نظر ما چوک دوشتا او نظر چا دوستی ما یاد ساتا وزیرا کائنده زما مخې ته راغلې نو د شیرعالم له بلې مخې کړم په نن دور کې په دوستۍ پسې بېوقوفان ګرځي دوستي خو هغه چا سره پکار ده چې انسان ترېنه فایده واخلي بالکل منم لالا د صداقت دوستي خو د چتو ښکار دی او د چتو ښکار چې څوک کوي نو هغه همېشه خالي لاس واپس راځي ما د دوستۍ په چمن کې د خپل مطلب هغه ګلونه کرلي دي که خوشبوی کما او از غیر زیاد دی که او سوک هم ده دوسته پده چمن کی خپایگ دی نو ده خود غرده از غیبه پخپو که ماتی گی زکا جما ده ساده کانو پا نصیب که جڑاو لکلا جڑا دوائم دلستونی دمارانو چه پزر داغونا را کرزا لیمانو یا دشمن بد سر هم داسی اونکڑی لکو کڑ ما سر پلو یارانو گل سورے سورے کرم دا گول سگل دا پلو پور سند پردون سگل دا گل سورے سورے کرم دا گول سگل دا پلو پور سند پردون سگل دا پلو پور سند پردون سگل دا شلو حیران چې دا سو شو لوټ شم په دې بار کې پریشان چې دا سو شو روغ چې سلطان کرم لیوانو نس ګل دا پل پور سند پردو نس ګل دا پل پور سند پردو نس ګل دا چا تکار چا ته اظهار کړم
بندوبست کرے دے تو ورزا اور دتلو تیارے ہو کا نن بمنگ کیم تو ورزو تیر خدا جان زمانیا حکم کو سرکار دے گونتارے ہم ڈیر اجت آل بدل شروع کرو ددے وزر کٹکول غوارم دا سیو گڑا چدا کوترا تے پیشو مل منشوا دا ما سر واد کول واری زمانیا تا پروا مکوا دا ویتین تا جوڑ اکرا او سپین ڈولے تبے دخی جو دا Yeah.
بربادې ذمہدار چیرا لمبی خو ماغه داغه دا پور عزت لوټ کړو چرته دی هغه هغه کل بهار والا هغه بلای کې دی چیرا لما تا دومره لویه ګناه کړې ده چې د هغې سزا د دنیا په یو کتاب کې نشته وزو به تا ته داسې سزا در کوم چې د دنیا بېغیرته دوست لپاره د عبرت نښه جوړه شي د قانون وفاداری پریک دا او زما وفادار جوړ شه زبتا سرو سپینو کې او تلم د بې معنی پته لکه زما ایمان شه تلل شر علما تا دولت نن تا د گرفتاری دونه نشي بچ کوله زما گرفتاری دوبره آسانه نه ده انسپکټر صاحب زه د جرم په هغه ګنبد ولاړم چې مناره آسمان سره لګي دومره اوچت مخې د شر علما چې د غورځېدو نه پستي هر هډوکې مات وي ما ټول عمر د بل په هډوکو باندې خپل محل جوړ کړی دی ځکه چې زه د هغه حرامي نسل پیداوار یم چې یو ځل چا ته ټک ورکم نو بیا هغه ټول عمر پاگل ګرځي تا وجلې هم شم خدا ته زما د علاقې زه به تا سره پوره پوره انصاف کو او زما انصاف کې قانون ختمول نه دی قانون ماتول دی زه به ستا خپې ماتو Thank you.
صاحب. معلومیگی چې دا زناور ته پیژنې ډېر ښه یې پیژنم خو د سره ستا څه دشمني ده ډېر دې نشم پوه کولی څه دومره درته وایمه چې د ده په مرګ باندې زما زړه نشي یخېدی زه به ستا مدد ضرور کوم لکه
چې د ټیګر د لاسه مونږ هم په اور کښې ولاړ یو. دا ټیګر نه دی، دا شیرعالم دی. شیرعالم هر څه چې دی خو دی د ټیګر په نوم یادېږي. ته به داسې کار وکړې، ما سره به دیرې ته لاړ شې، ته به هلته آرام وکړې، زه به درله ټیګر هم هلته کښې راولم. شاباش کبیر خانه، شاباش. زما دشمن ستا په قبضه کښې دی. ډېر ښه، ډېر اعلی. زما خیر ستا غلام یم. خو ما ته پته ده چې ستا کمزوري پیسه ده، او پیسې د خدای تعالی دلی. ته فکر مه کوه کبیر خانه، ټایګر د سرونو سوداګر دی، او د سر سوداګر د سر قیمت لګولو کښې کنجوسی نه کوي. ډېر ښه دې پېژندم، ډېر ښه. مونږ خوراکیانو ته خو پی پکار دي، خو د خرې وي خو د سپی وي، چې پی وي پی پور به دی کوم. خو که بادشاه زما ګوتو ته راغی، ورځه او زما کسان هم ځان سره بوځه. دام راته د حرامي نسل پیداوار ښکاري. ستا د اندازې نه دا معلومېږي چې تا سره دا کوم کسان راغلي دي که نه؟ دا د شیرعالم څمڅۍ دي. باچا، ما ته چې پته ولګېده چې تا کفن په سر تړلې، ما ستا د قبر بندوبست کو. او نن ستا مرګ راغلی دی، مرګ. تاسو ته جوړ دا پته نشته چې زه د مرګ هغه فرښتې یم چې ستاسو غوندې د بېغیرتو خلکو مرګ د خپل ټوپک په شپېلۍ کې ګرځوم. شهزادګۍ ته او دلته ګوره، ما تا ته سل ځله ویلي دي چې په ما پسې مه راځه، دا هر څه هېر کړه، لاړ شه واپس کور ته. زه خپل ځان خو هېرولی شم، خو تا به چېرې هېر نه کړم. داسې مه وایه شهزادګۍ، زه خو د انتقام د لارې هغه مسافر یم چې د ژوند لاره ترې هم هېره ده. ته کار سې زما په زړه کښې صرف دی، زه خو ستا په مینه کښې داسې لېونۍ یم چې کوم خواتم ګورم ځان خو راته صرف او صرف ته ښکارې. خو دې لپاره باچا، د مینې کوم لاس چې تا ماله را کړی دی چې تا پرې نه دی ګورې.
فکر مکو بابا چاچے دتا ڈانگورے پلاس کی ور کڑی زبا غدا ڈانگورو قابلم پر ندم دا سر کلندرا وزیر دلتر رو رسے دو دے ٹیک ویم لالا او ما دا موری دلی دی چی دے انسپیکٹر شان کرا دے را دے دا خو دے را خو خبر دا چی آغا شان کرا دے را دے او بیا آغا زمان دا بلے چرگوڑے دے کلچ منگ غارو نو سر باید تن جدا کو هر سه چی دی لالا خو بیام سه بندوبست پکار دی نو بیا واشا او لیگا ور پسی آغا سلور سری خوارو آغیو تا جور دا پتنشتا چی زد آغا حرامی نسل پیداواری چی اوزل چا دا ٹک ورکم نو بیا آغا دولم پاگل گردی مرک پیغام اجرتی کا تلان دونی تگی دون دشمنان مونگ چه پچا پسی شو نو آگر نصرم کار بناور گئی مونگ چه چرتم قدم اخے نو آلتا دوینو سیلاب بلا بیجی آ دوینو سیلاب چه کل جوش ہوئی نستاسو گنده بغیرت لکل خشاکو بیجی
وزیر زما کسان وجل زما او لالا دا ټول قصور د انسپکټر شان دی ولې چې هغه وزیر ته په کور کې پناه ورکړي زما نوم ټایګر دی اوس به انسپکټر شان وزیر په خپله زما خپو ته راولي زه پوه نه شوم لالا بیا ورشه او د انسپکټر شان د کور نه څوک نه اوچت کا د هغې په بدل کې به شان وزیر لاس تړلی ما ته راولي ورشه انسپکټر شان خزه او تاسو هغه سره څه کار دی زمون کار د هغه سره نه د څه سره دی نه نه زما زوی پرېږده خدای لپاره زما زوی پرېږده ورشه او خاوند ته دې ووایه که د زوی خیر دې غواړې نو زمون دشمن مونږ ته واله کا ګنې د زوی خیر دې نشته شانه داسې وایې زوبې دی داسې وایې دښمنانو زما زوی وتښتولو او شانه او د هغې په بدل کې هغوی زموږ نه زموږ مېلمه غوښتی دی شانه که مونږ غلاد دپاره خپل مېلمه هغې دښمن ته پاوله کړو نو د پښتنو مېلمستیا به بدنامه شي زما زوی د پښتو د پت نه قربان شه زه د خپل زوی جنازې ته اوږه خور کولی شم خو خپل مېلمه ته دوکه نه شم ورکولی زوبې دی نه لویه دوکه اوبله کمی چې تاسو ما غوندې ځوان باندې خپل ماشوم زوی قربانوئ صرف دې دپاره چې دنیا دا ووایي چې شان او ښځې په یو مېلمه خپل زوی قربان کړو او پښتانه میندې بچي راوړي د دې دپاره چې د غیرت په وخت کې قربان کړي او که تاسو پښتانه یئ نو زه هم څه جوړی نه یم زه به تر هغه پورې په آرام نه کینم تر څو مې چې ماشوم ته ځان نه رسولی آغا ظالم پسې چا چې زما بدل کې ستا زوی بوتلې دیشه لږ سوچ وکړه وزیرا که تا ځان دښمنانو ته پواله کړو نو د پښتنو د دروازې نه به مېلمانه نفرت شروع کړي کم قدمونه چې ما دښمن پسې اوچت کړي هغه څنګه واپس کړم زما د ماشوم زوی قرباني به د ظالمانو د سترګو څخه جوړېږي خدای غیرتي بادشاه دی الله اکبر الله
آخر تاثر زموږ سے دشمنی دا مونږه معاف کا ما معاف کا زستار معافی غواړم زه پوه نه شوم ولې چې دې انتقام زمانه داسې پاگل جوړ کړی دی داسې پاگل جوړ کړی دی چې ما تا سړی خپل دشمن ښکاری تا دشمن څوک دی هغه بېغیرته دوست چا چې ما له په دوستۍ کې ټکرا کړی دی خو زی به چرته چرته به ځي شہزادګي زه دلته څنګه راورسېدلې زه د بادشاہ په تلاش کې دلته راورسېدم او بادشاہ ته شیرعالم په تلاش کې بله دلته کې راغلی دی خو تا راته ووایه چې وزیر چېرته دی وزیر د انسپکټر شان په کور کې دی د انسپکټر شان منم چې ډېر غیرتی دی ستا خاوند د خپل زوی د پاره خو زمونږ دشمن مونږ ته حواله نه کو خو د خپل عزت د پاره به ضرور زمونږ دشمن مونږ ته حواله کوي اوچتې کوي مزې شوې چې د یو نه درې شوې پوهېږه زما د غیرتي دشمنانو ښایسته ماشوکو نن ستاسو په لیدو مې زړه ډېر خوشحاله شو نن به زه ستاسو د حسن په پرخه د خپلې ځوانه تنده ماتو ټایګره ته چې څومره ظلم کینو وکړه خو یاد ساته چې ستا د بدن جام وخت لرې نه دی ته د خپل مرګ په اډه باندې ودرېدلې اوس ستاګانه شمېره شروع کړه دا ستا هېره ده جینۍ ځکه زه د هغه حرامي نسل پیداوار یم چې یو ځل چا ته ټک ورکړم نو بیا هغه ټول عمر پاگل ګرځي مورې احسانا احسانا زما بچي بچي دا زمونږ خویندې دي او درونو په مخ کې خویندو څوک په بد نظر نشي کتی شور به کوئ ستاسو جوړ مرګ ته ډېر تا دي دا اول به زه ستاسو بندوبست کو ډاکټر سلطان غواړی څه چل دیټه کرا ډاکټر صاحب د دې ماشومانو مرګ ته ډېر تا دي دا د دې زړه او ګردې وباسا اول بسم الله ده ما شمنا وكا ده ما شمنا سوچ کے سلطانا اچت کا دام آشوم آلے باٹ رہے تھے بوئی دا ڈاکٹر صاحب تو دام آشوم پی جانے اور کے گرا دا زمان نسی دی تدی مطلب دا شو چی اسپیکٹر شان ستا زوے دے اور کے گرا اسپیکٹر شان سما زوے دے ما خود تا دا پارا ہر سکڑی دی خنن نن تا زمان بکورم ٹاکو ہویا کشان ستاسو دی نو بیا هغه زمونږ د کاروبار دشمن دی او زمونږ په قانون کې دشمن معقول نشته که هغه زوی وي او که پلار ګورې ستا سلطانا اوزه دا ماشوم او د دې کورتۍ او زړه وباسه
نن ستا د امتحان ورځ ده. دوشته ګرانه، زه د خپلې وینې دښمن دشم جوړې دی، تا زما روسۍ دی. دلته هر راتلو والا ماشوم د چا زوی وي او د چا نوسۍ وي. مونږ زوی او نوسۍ ته نه ګورو، صرف خپل کاروبار کوو. ته ټیک پی کلندره، ما د دولت په لالچ کې ډېر ماشومان د مرګ په خوب زده کړي دي، خو نن د قدرت انصاف زما سترګې کلاو کې. په خپلو سترګو ته دولت پټی او لګوه او د دې ماشوم اپریشن وکړه. ما ته دا ته ګور دی او زړه پکار دی. ناټې کړه نه، نن نه پس په دا لاسونه د چا ماشوم په وینو باندې نه سر کېږي. یا دا لاسونه ما دپاره بېکاره دي. د ډیر خوخه ټیګر چې زما لاسونه د پریک دا لاسونه د پریکې دوه قابلو دا زما د ظلم بنیادونو خزول خدا مې روا چې شورس تا د ظلم بارم په تیر شي د انسانیت سودا کرا. انسان دې انسانان چې خرڅوي ظالمان دې مظلومان ولالچ کې د یو سو ټکو د پارا منافق دې خپل ایمان چې خرڅوي. مجاړم مظلومه زه پیر بشید ظلم بار اور پکې ظالم تجل شید ظلم وار اور بکی ظالم تجل دات سے وذل ازار دات سے وذل ازار
ونردو اوس زما د ظلم انتها ته وګورې. اول به زه تاسو وژنم او بیا دا ماشوم ٹائیگر وایا آگ ٹائیگر جد انسان پگوہا تخل کھلے کون بدلے آنن بزستان نمونہ بدلوم داد پختون دوستی بدنامہ کری دا دد دوستائی پر نمن دور داغے دبا دوستی در مطلب پوری وی او کلت تی دبا مطلب پورشی نو بیا دوست لکه دا فوټبال بله دوا غلی شه خنزیرا جداكم دا طول ورد دي ماشوم دي لاسه لگه دلي دا دي ماشوم پاوجا داكتر سلطان زما دا حكم انكارو کو اوز بزو تدی معشوم گردی آزرو بخپل لاسونو باسم مامان که مامان که تلا تروسا پر روغ کرزی نا روغ نیما پاگلی ما پاگل آگا پاگلی ما آگا پاگلیم چاسا کی تھا بخواگی کی تکوار کرو آو دا حرامی نسل پیداوارا نن بزستا نسل ختمو ما چاہندہ چالے تکوار نکے اور نتوک دما بجانی پاگل دور چھی یا you
دی دی شالم چې زما ژوند زما د دوست په کار رالو بس ما ته صرف یو ځل د زړه د خلاصه دوست وایه وزیره ته زما خوږ دوست یې زه ستا په دوستۍ باندې فخر کوم فخر کوم زما په مرګ ژاړم ما په خپل مرګ فخر دی چې ما په مرګ باندې د دوستۍ نوم نوم ژوند ماشومانو زړونه خرڅ کړي دي خو نن نن مه زه په خپلو لاسونو باندې ستا سینه کړوما او ستا زه به ترې وباسم او خپل زه به پرې خورم خپل زه Oh,
اسمي نزل يا شو زلمي يا جاك.